بسم الله الرحمن الرحیم رازو مایکروسافت ورډ ته تیر ورځ مونږ تقریبا تر لانګویج پورې ریویو ټاپ باندې خبرې کړې وې. د نن ورځ مونږ سره نوې کمانډ چې دی په نوم د کمنټس یادېږي. زه دلته یو فایل خلاصوم. ډیسکټاپ کې ما سره یو فایل دی. فکر وکړئ چې دا یو مقاله ده یا یو کتاب ته یا یو گزارش ته تاسو جوړ کړی دی. خو دینو مخ کې چې دا تاسو فائنل کې مثلا راپور دی غواړی چې مثلا ریاست ته ولېږي، خپل عامر سره دا شریکوي چې وګوره دا راپور ما جوړ کړی، دیځ کې کوم اشتباهات شته نشته، کمزې کې ما اشتباه کړی هغه ماته په نښه کړه چې زه اصلاح کړم. یا یو کتاب تا لیکلی دی، خو بعضې داسې کسان دي چې هغې ډېر کتابونه لیکلي، پوهیږي چې کتاب متن باید څه رقم اوسي، دا ادبیات باید څه رقم اوسي پکې. ته دا کتاب هغه مشر سړي سره شریکوي چې وروره ته دا وګوره، خپل نظریات پکې ما سره شریک کړه چې هغه زه اصلاح کړم، کوم ځای اشتباه اوسي. نو دې دپاره مونږ څه استعمالو؟ کامنټس استعمالو. نو د مثال په طور باندې دا لیکل ما وکړو، دیز کې کوم ځای کې اشتباه او ته غواړي چې خپل نظر د دې په باره کې ولیکي، صحیح ده؟ مثلا دلته لیکلي سلیکټ آل کنټینټ. نو زه څه کوم؟ زه ورته یم چې یاره دغه ځای په باره کې زه غواړم خپل نظر دې کس سره شریک کړم، راځم نیو کمنټس باندې کلک کوم. نیو کمنټس سره کلک کړه، څه لیکې؟ ولیکه زه ورته یم چې پلیز ایڈ کنټینټ اینڈ آبجیکٹس. پلیز ایڈ کنټینټس اینڈ آبجیکٹس. زه غواړم چې دلته نه دی دا قضی کې دا سړی د دې تر څنګ ولیکي کنټینټ اینڈ آبجیکټ. نو دا یو کومنټ ما ولیکه، نظر مې وړاندې کړې کس ته، دی چې دا قبلی نه قبلی هغه خپل کار دی. په همدې شکل دا مې بند کړه، لاندې راغلم، دا کومنټ دلته آرټ شو. ګورې دلته چې تاسو کله کومنټ آرټ کې دلته یو نښه راځي دې چې چا کومنټ لیکلی دی. په همدې شکل باندې زه مثلا دا آلټ اے فور دی. آلټ اے فور څه کار کوي؟ هر پروګرام چې تا خلاص کړی هغه بندوي، صحیح ده؟ هر پروګرام خلاصوي، غواړي د دې په باره کې څه داسې نظر ورکړي، صحیح ده؟ زه دلته راځم لیکم چې نیو کومنټس دې په باره کې کومنټس لیکم. اف وی ټایپ کلوز آل اوپن ونډوز ویل بی بیټر. دا مې ولیکو. که چیرې مونږ د دې په ځای باندې ولیکو چې کلوز آل اوپن ونډوز ویل بی بیټر، نو دا ما خپل نظریات د دې په باره کې ولیکه، نور څه مشکل پکې نشته. دا زه سیف کوم د واټساپ د طریق نه یا د ایمیل د طریق نه، بل کس سره شریکوم. او بل کس کوي راځي دا فایل خلاصوي، ګوري چې ما پکې کم کومنټونه نظریات کومنټس تول کېږي، نظر تول کېږي، ما نظریات خپل ورکړي پکې. نو یو خو داسې معلومیږي، ګوره په دې کلیک کوي چې کلیک وکړي، دلته درته معلومات کوي چې ما نظر ورکړی چې دې سره که آبجیکټ اضافه شي نو ډېر بخی. په همدې شکل بل کومنټس په دې کلک کوي، وګوري چې دا که چیرې زما او ددن دی هم نظر اوسو، یعنې زما نظر سره دی هم نظر اوسي، هغه هم څه کوي، دا ځای اصلاح کوي. نو کومنټس موږ دې دپاره استعمالو. که چیرې ته غواړې چې دا کومنټسونه وګوري چې کوم کوم ځای کې کومنټ شوی دی، پریویس کومنټس دا دی، بل پریویس کومنټ دا دی، نیکسټ او پریویس مخکې وروسته کومنټس موږ ته ښیي. که غواړې چې ټول کومنټونه تا ته وښي، دا دې ټول کومنټونه تا ته ښیي. کله چې د یو لیکلو په باره کې ته خپل نظریات چا سره شریکې، ستا د یوزر نوم چې دی هلته اټکیږي. ګوره دلته لیکي چې دا کومنټس چارټ کړی دی اسلام څو دقیقې کېږي، درې منټه اګو. که چیرې ته غواړې چې دا نوم بدل شي، راځه فایل ته، فایل ته چې راغلې آپشن ته راځه، آپشن ته چې راغلې دیز کې وګوره، دا جنرل ټاپ کې دلته لیکلي اسلام. که چیرې زه دلته ولیکم چې محمد اسلام ولیکم، وروسته چې زه کله څوک د ورډ پروګرام کې کومنټ لیکي، نو هغه سره به بیا دغه یوزر نوم راځي. ګوره او دن وروسته زه راځم د دې په باره کې څه کومنټس لیکم. دلته نیو کومنټس کلک کوم، هلته چیرې راځي؟ محمد اسلام صاحب سره راځي. که چیرې ته غواړې دغه موضوع په باره کې ته سر ریپلای وکړې دې سړي ته، دا موضوع بیا ورسره شریکې، یعنی ته هم نظر لرې بل نظر، ریپلای باندې کلک کړه، هماغه نظر چې ده وړاندې کړی د هماغه لاندې ستا نظر څه کېږي؟ اضافه کېږي. یعنې دا تاسو غواړي دوه درې نفر غواړي چې دې کې خپل نظر وړاندې کړي، او بیا په آخر کې دا تاسو فاینل کوئ. که غواړي چې دا کومنټونه ټول ډیلیټ کړي، تاسو دې ځینې تاسو دا کولی شي ډیلیټ آل باندې کلک کا، یا یو یو دنه ډیلیټ کولی شي. ضرورت چې ډیلیټ آل کومنټس ان د ډاکومنټ، څومره کومنټس یو ټول څه شو ختم شو. نو کومنټس موږ څه لپاره استعمالو؟ د نظر وړاندې کولو یا نظر ورکولو لپاره، چې یو فایل څوک درته رالیږي چې وروره دا ته وګوره کوم ځای کې کوم نظر لري ما سره شریک کړه.
دینه روس ته مونږ سره ټرک چینجز دی. ټرک چینجز څه کار کوي؟ ګورئ، زه د مثال په طور باندې یو راپور جوړوم. دغه راپور مې جوړ کړ، یو ورقه، دوه ورقه، درې ورقه، څومره چې داسې سیف کوم، اف 12 مې کلیک کړ، داسې بس کوم. چیرته ډیسکټاپ کې د چیش په نامه باندې زه لیکم چې ایچ آی کے 2022 ریپورټ، آی ټی ریپورټ مې ته لیکه، آی ټی ریپورټ مې دا مې سیف کړ. اوس دا راپور تا خپل همکارانو سره شریک کړ. که چیرې ته غواړې چې که چیرې ستا د همکارانو په دغه راپور کې کوم ځای کې تغییرات راوړي، یو شی اضافه کوي، یو شی ډیلیټ کوي، فارمټ یې بدلوي، نو تا ته معلومات شي. دې دپاره موږ څه کوو؟ راځو ریویو ټاپ ته، ټرک چینجز ته، او ټرک چینجز کلیک کوو. ټرک څه معنی؟ معلومول، په نښه کول. صحیح شوه. چې شی چینجز، تغییرات، که څوک دې کې تغییرات راوړي، هغه ته ماته ټرک کړه، معلوم یې کړه. نو کله په دې باندې چې زه کلیک وکړم، په دې مې کلیک وکړو، اوس د نه بات وګوره. که چیرې زه یو ځای کې لیکل وکړم، مثلا لاندې لاندې دلته راغلم، دې ځای کې مې انټر مې کلیک کړو، هلته ګورې یو انټر مې چې اضافه کړي، یو لاین راغه چې دلته چا اضافه کړي. که ولیکم چې ویلکم ټو افغانستان، دا مې ولیکو، ګوره هلته بیا لاین راغی. که یو ځای کې فارمټ یې بدل کړو، مثلا دونه لیکل مې انتخاب کړو، د دې فارمټ مې بولډ کړو، هم هلته هغه راځي چې دې کې چا تغیرات راوستي دي. که یو شی ډیلیټ کړي، مثلا اے دغه پیراګراف ما دی ځینې څه کو ډیلیټ مې کو، ګوره هلته بیا هم داسې یو هغه راغی چې دلته چا تغیرات راوستلي وي. نو هغه چینج څه کوي؟ ټرک کوي تاته. نو اوس که چیرې ته غواړې چې وګورې ریویوینګ پین باندې، ته کلیک وکړه، تاته چې دی ښایي چې وروره کم شی دی کې اضافه شوی دی، کم شی ته ډیلیټ شوی دی، کم فارمټ ډیزاین بدل شوی دی، په دې باندې کلیک وکړه. ریویوینګ پین باندې کلیک وکړه، دلته تاته ټول ښایي. ګوره و یو شی انزرټ شوی دی، اضافه شوی، لیکل شوی دی پکې، او په همدې شکل باندې یو شی ډیلیټ شوی دی پکې. یو ځای کې فارمټ هم څه شوی دی؟ بدل شوی دی. او هغه کم یو دی دقه دی، ګوره وایي محمد اسلام صاحبزاده ډیلیټډ، ډیلیټ کړي دي فایل کې. چیر ډیلیټ کړي؟ دقه ډیلیټ کړي دي، دونه لیکلي ډیلیټ کړي دي. او په همدې شکل باندې محمد اسلام صاحبزاده فارمټډ، فونټ یې اغستې بولډ کړی دی. بل په همدې شکل محمد صاحب اسلام صاحبزاده انزرټډ اضافه کړی. چی اضافه کړی دی؟ ویلکم ٹو افغانستان. دا ګوره مغزی ته معلوم وي. په دې کلیک کړه، هغه کومنټ وړي، په دې کلیک وکړه، هغه کومنټ پر وړي. اوس که چیرې دغه تغیرات چې تاسو راوستي دا د خوښ نه وي، صحیح ده، خوښ دې نه دي، ځینه کولی شي دا ټول ریجکټ کړي، یو یو ریجکټ کړي، او یو یو دانه اکسپټ کړي. صحیح شوه. خو دې نه مخکې چې زه ریجکټ او ابجیکټ هغه باندې کلیک وکړم، اکسپټ باندې کلیک وکړم، راځم دلته شو مارکپ ته چې راشي، ته څه شی غواړې په دې کې درته وښیم، کومنټ هم درته وښیم، فارمیټنګ چا چې تغیرات راوستي هغه هم درته وښیم، په نښه یې کړم، او که نه صرف انزرشن او ډیلیشن درته وښیم. زه ورته هم چېره کومنټس لرې، که چا لیک کړي کومنټس خو نشته پکې، که چا فارمټ ورکړی فارمټ هم لرې که، ګوره فارمټ څه شو لاندې ختم شو. اوس زه ورته هم چې صرف ماته شو څه وښیا، انزرشن او ډیلیشن، که هغه هم ختمول غواړي هغه هم څه شو ختم شو. زه ورته هم چې نه ټول ماته وښیا، همدا وښیا، همدا وښیا، او هم فارمټنګ په همدې شکل. نو که غواړې چې نه ما ته آل مارکپ ټول تغیرات چې راغلي هغه راته وښیه، ټول تغیرات ته وښیي. ګوره دغه لیکل څه شوي دي؟ فارمټ شوي دي، دا څه شوي؟ اضافه شوي دي، او دا څه شوي دي؟ ډیلیټ شوي چلی پاپې راغلي. که ته وایي چې نه وروره ما ته چلو کا نو مارکپ، هیڅ مارکپ مه کوئ، دغه تغیرات ما ته مه کوئ. صحیح ده، مارکپ مارکپ لرې کړه ترېنه. او که ته وایي چې نه اوریجنل فایل وښیه، اول کې داسې رقم و، اول کې وروره ستا لیکل په دقه شکل باندې وګوره، هغه ویلکم ټو افغانستان هم څه کو ختم کو. زه ورته هم چې نه څه چلو کا سمپل مارکپ راته وښیه، ګوره دغه سمپل مارکپ دی. نو اوس ستا خوښ نه دي دا شیان، راځه دلته ریجکټ اول کتل غواړي چې کم کم ځای کې تغیرات راغلي، فاینډ ان پریویس نیکسټ باندې کلیک کوه، ګوره تغیرات تاته ښیي، دغه دغه ځایونو کې څه شوي، تغیرات راغلي. دا دې نه دي خوښ، یو یو هم کولی شي ریجکټ ان موو ټو د نیکسټ، دغه کوم هغه چې تغیرات چې راغلي دا ډیلیټ کړه، او بل هغه ته لاړ شه. او که غواړي چې نه دغه صرف همدغه یو دانه ریجکټ په دې باندې کلیک کړه، که ټول غواړي ټول چینجز ختم شي چې چا پکې تغیرات راوسی دا ټول ختموم، ریجکټ آل چینجز باندې کلیک کړه، څه شو؟ ټول تغیرات ختم شو، هیڅ نو تغیرات دلته فعلا نشته دي. صحیح شوه. په همدې شکل باندې بل مونږ سره اکسپټ دی. اوس که چیرې زه دینه بعد بیا څه تغیرات راوړم، مثلا دې ځای کې مې لیکل وکړو، دا لیکل مې انډرلاین مې کړو، دغه لیکل مې څه چلو کړو بولډ مې کړو، او په همدې شکل باندې دا مې ډیلیټ کړو بیخي دي نه. نو اوس که چیرې دا تغیرات ستا خوښي، او دا صحیح دي، دا تغیرات چې چا راوسي دی ښه کار کړی دی، نو راځه څه چلو کړه اکسپټ ته چې راغلې دې ځای کې اکسپټ آل چینجز باندې کلیک وکړه. یو اکسپټ آل چینجز ان سټاپ ٹرکینګ دی، دا په دې معنی
چې دغه تغیرات چا راوسی دا قبول کړي فایل کې راوړه او دنه بعد ټرک چینجز بند کا کار دی نه کوي صحیح ده ټرک چینجز بند کا نو زګور پدې ما کلیک وکړو ټول تغیرات پدې کې شو قبول شو ځای په ځای شو چې شي چې ما ډیلیټ کړو هغه ډیلیټ شو چې مې اضافه کړو پاتې شو او سم چې بولډ کړو فارمټ مې بدل کړو هغه اپلای شو پکې صحیح شو اوس بل خبر ده د مثال په تور زما لیکلو کړو دي ځکه صحیح شو دلته ما لیکلو کړو دا ما چا سره شریک دا سیف کوم یو سر سیف کوم دلته راځم ډیسکټاپ کې سیف کوم داس په نوم دا مې سیف کوم اوس دې کې چې زه کله ټرک چینجز فعال کوم دلته راشم ټرک چینجز مې فعال کړه صحیح ده دا ما بل چا سره شریک کړو چورور ته وګوره کوم نظر لري نظر دې پکې هغه کیا څه تغیرات پکې راوړي راوړه نو دا سړی کول شي دلته راشي دا ټرک چینجز غیر فعال کی خپل تغیرات پکې راوړي ماته نه معلومی چې څه تغیرات صحیح ځکه ټرک چینجز سکو غیر فعال کو نو اوس که چیرې تاسو وایئ چې نه زه غواړم دا فایل خلکو سره شریک کړم هغې دې پکې تغیرات راوړي خو دا ټرک چینجز دې بند کولی او فعالولی ونه شي دې دپاره څه چل کوم راځم اول ټرک چینجز فعال کوم دا مې چې فعال کړه هغه نه وروسته دې ته پاسورډ ورکوم لاک ټرک چینجز دا مخکې ورژن د آفس کې نشته دی په دې مې کلیک وکړه په دې چیرې کلیک وکړو پاسورډ څه ورته ورکړې یو دوه درې یو دوه درې اوکې کلیک کړه اوس وګوره دا فایل چې ته خلکو سره شریک کړې هغې که تغیرات راوړي که هر شی اوسي معلومات کېږي اوس دا کار دا کس داسې هم نشي کولی چې دلته راشي دا ټرک چینجز غیر فعاله کې نشي کولی ځکه کار نه کوي دا به صرف ته کولی شي بل څوک نشي کولی نو اوس که چیرې ته غواړې چې دا بیرته هغه خپل حالت ته راوړي راځه لاک ټرکینګ باندې کلیک وکړه دا پاسورډ ته ورکړه پاسورډ شي ده ورکړه اوس ته کولی شي دا مثلا که خوښ دې اوسي ټول اکسپټ آل چینجز کلیک کړې که خوښ دې نه اوسي دلته راشي څه چلو کې ریجیکټ آل چینجز باندې کلیک ټرک چینجز اصلي هدف دا دی او دغه کار لپاره موږ دا استعمالو بل دین وروسته موږ سره کمپیر دی کمپیر څه لپاره استعمالیږي فکر وکړئ چې موږ سره دوه دانې د ورډ فایل دي دغه فایلونه ډیلیټ کوم دلته چې ما راوسېدي دلته راغلم دغه یو فایل دی ما سره د ورډ فایل دی کې ټول شارټ کټ کیانې دي دغه کومنټونه د دې ټول ډیلیټ کوم چا چې کومنټونه دې کلیک کړي دلته راغلم ڈیلیٹ آل کومنٹس میں کلک کومنٹس میں ختم کر دیز کی تاسو سو گورے یو صفہ داشو ما سره شارٹ کٹ کیانی دی صحیح دا بل صفہ ما سره داشو دا نور شارٹ کٹ کیانی ز ختم ہوما دیز نہ وخلا دا شارٹ کٹ کین ٹول ڈیلیٹ کوما دو فائل چھوڑو ہم دنا دا می سکو سلیکٹ می کو او باخر کی موتا ڈیلیٹ ہوئے دا ڈیلیٹ اس یو صفہ داشو ما سره او بل صفہ برا دا سو گورے دو صفہ شو ما سره دا ما سیف کو د شارټ کټ کی په نام باندې بل صفه هم اخلم بل ډاکومنټ نوې ډاکومنټ مو واخسه هغه لیکل چې ما کټ کړی هغه مې دی کې واچول یعنی دوه دانه مختلف فایلونه مې جوړ کړو دا هم سیف کوم د چا په نام باندې ډیسکټاپ شارټ کټ 2 په نام باندې سیف کوم دا مې سیف کو اوس کې چیرې ته غواړې چې دغه دواړه فایلونه ځان سره مقایسه کې چې دې کې څه تفاوت وجود لري کمپیر کې صحیح ده کمپیر ستول کیږي مقایسه کول ته دې لپاره زه راځم څه کوم ریویو ته ریویو ته چې راغلی کمپیر ته چې راغلی دلته ګوره یو کمانډ په نوم د شي کمپیر په دې کلیک کړه ښه څه شی کمپیر کول غواړي یو بل سره اول فایل د انتخاب کدل ته راځه زه ورته زما اول فایل براوز زما چیرته دی ورته زما اول فایل ډیسکټاپ کې دقه دی دا مې ورته انتخاب کو اوپن مې کلیک دویم فایل ستا چیرته دی دلته راځم دویم فایل ورته زما براوز ته راځم دیز کې نه دی زما په خل ډاکومنټ کې مونږ سیف کړل تر شي ډاکومنټ کې دی په نوم د ډیسکټاپ شارټ کټ 2 دا دی تم دا دواړه غواړم چې کوم کمپیر کوم مقایسه کوم دا غن روسه دلته آپشن نشته چې سره کومې کمپیر کول غواړي د کې کچيري د ټیبل سیټینګ اوس یاغه کمپیر کول غواړي هډر فوټر کمپیر کول غواړي کومنټ کمپیر کول غواړي زه تم چې دا آپشن هم سه نورمالي په ډیفالت شي دی اوکي مې کلیک اوکي چې کله کلیک وکم اوس هغه دواړه فایل نه تا تر وړي ما ته وای وروره دا ستا اوریجنل ډاکومنټ دی صحیح شوه او دا بل چې دی دا ریوایز ډاکومنټ دی ستا شارټکټ 2 په نامه باندې صحیح ده نو دې کې چې دی دونه لیکل دي او دې کې دونه لیکل دي او څه تغیرات پرې دواړو کې هغه تفاوت چی شری پرې دواړو کې دغه چې ګوري دا وای متفاوت دی دغه لاندې فایل نه دی دا وای په قبل فایل کې اوریجنل فایل کې نشته دی ګوره دا اوریجنل فایل شو او دا ریوایز فایل شو ما ته وای دی فایل کې چې دی دغه لیکل نشته غا لیکل کم یی دی دغه لیکل دی کچیر لک زره لیکل دی نه کاپی کم دی کې واچوم بیا غ نه راوړی راته به وای چې دا لیکل په گشتری خو صرف دغه لیکل په کې نشته نو دل دم راته یو ګوره محمد اسلام سیف زاده چی کړی دی
دا فارمټ کړی دی دلته دونه ګوره دا ډیلیټ کړی دی دا شیان دا دې په باره کې ماته معلومات راکوي خو دلته لنډ ماته وایي چې دغه دا شی چې ګوري دغه دغه هغه په دې کې نشته دی که چیرې ته غواړې چې اوریجنل فایل وګورې دلته راځه چې شی کتل غواړې زه ته چې شو اوریجنل فایل اصلي فایل کم یو دی زما و اصلي فایل ستا دقه دی وینډوز 10 شارټکټ کې زه ورته وایم چې نه ریوایز فایل ته وښایه دومي فایل دومي فایل ستا دغه دی که غواړې چې نه دواړه وګورې شو بوت باندې کلک بیا دواړه دلته کې نو اوس ستا خوښه ده چې دا جدا سیف کول غواړې ډیلیټ کول غواړې هر رقم چې کوي هغه ستاسو خپله خوښه ده خو صرف د دې په واسطه باندې مونږ کولی شو دوه فایلونه څه کړو ریویو کړو ریوایز کړو مثلا یو فایل دی هغه کې ما غوښتل چې اصلاحات راوړم دا مې چاته ولېږه دې کې ته اصلاحات راوړه هغه فایل ما ته ولېږه چې دا مې اصلاح کړی دی اوس زه دا مقایسه کوم چې ودرې کې دې کم کم شیان اصلاح کړي دي نو هغه ماته دلته ښي او دې ځای کې مکمل معلومات ماته راکوي چې دقه دقه شیان دي کې اصلاح شوي دي دا به زه بند کړم داسې چل به وکړم یو جدا ورډ فایل به جوړ کړم چې تاسو صحیح پرې پوه شئ ګورئ ما دونه لیکل وکړو صحیح شوه دغه لیکل هم کموم لږ زر چې بیخي زیات دي دا مې سیف کړه راغلم ډیسکټاپ ته د چا په نامه باندې د یو په نامه باندې د کمپیوټر نوټ په نامه باندې کمپیوټر نوټس په نامه باندې صحیح شوه او همدغه فایل ما یو چاته ولېږه چې ته کې وګوره کوم ځای کې اشتباه اوسي اصلاح یې کړه ماته هغه ویلې چې ورور تا نه د کمپیوټر تعریف پاتې دی کمپیوټر از ان الکترونیک device or machine sahi shwa which accept input da ma pak izafa ka input data sahi shwa da ma pak izafa ka bas do na pak izafa ka aw da za gwaram sevas kama che kam sevas kama zaka da file che ma ta juda ga kasra wali go aw ma ta wali che da chi shi file de da che de revised file de da ma save ko ama ga ki ma save ko us ta da dwa ra gwaade muqaisa ki obal sara چې اول او اصلي فایل کې څه تغیرات دي که څه تغیرات راوستي چې ماته معلومات وشي چې زه پوه شم چې دا تغیرات صحیح دي که نه دي د دې لپاره راځم چیرته ریویو ته راځم کمپیر ته راځم او کمپیر باندې کلیک کوم راغلم دې کې اول فایل اخلم اول فایل زما چیرته دی ډیسکټاپ کې پونوم دو کمپیوټر نوټس دا اصلي اوریجنل فایل دی او ریوایز فایل کم یو دی کتل شوی فایل کم یو دی ریوایز معنی کتل شوی صحیح شوه ورته چې هغه دقه دی نو کله چې تاسو دا انتخاب کړئ دغه وروسته اوکی باندې کلیک وکړئ نو تاسو دغه مشخص تغیرات چې راغلي هغه مونته معلوموي دا څو کړه دغه ځای راته هایلایټ کړی دی دا په دې معنی چې دا مخکې نو دلته اضافه شوی دی نو اوس دلته مونږ ته ښیي چې دغه لیکل څه شوی اضافه شوی دلته مونږ ته ګوره محمد اسلام صاحبزاده انزرټډ په دغه فایل کې هغه کس نوم راځي کم کس ته چې تا خپل فایل لیږلی کنه دغه نوم دلته راځي هغه دې فایل کې ستا په دې فایل کې چی اضافه کړی دی computer is an electronic device or machine which accept input data da pe kisa fashvi de no us kashir sta pa tapet usi da dwara file na lere ke sai shwa da gam lere ke aw am da ga file akhli si was kai da taghira chi dil taraghi da ta saka accept all changes da pa de ki pre da aw raza gan rus ta file ta sauka da si was kai da sai file de revise file de okay file de wa akhla qabl marji sarar so chide aga sar sharika sai shwa no dil ta mung ta khodala makh ka pam kada chi dil ta insertion shwa de yow shin izafa shwa de no da chi shwa mung sara compare bil combine yow sai kawl tur ki dil ta khum mung compare kawla combine do file gwaadi yow zai ki dam da sar ziyad tafawut na lari zgora ز غواړم دوه فایلونه دي یو ځای کوم یو فایل ته جوړ کوم نو دې د پارسه کوم طریقه یو شی دي لازم دلته کمباین ته او تم شروع ما سره یو فایل دی دغه فایل دی صحیح شو دغه د اوریجنل فایل دی او دی بل فایل کې هم دغه فایل چې دی کاپی کې چا تغیرات راوسی دا دواړه غواړم یو ځای کوم صحیح شو یو ځای کوم یو فایل ته جوړ کوم اوکی کلیک اوکی شری کلیک وکړه دا دې چی کړ دواړه یو ځای شو وینې غلاندې اضافه تغیرات پکې راغلو نو دا زه ته چې بالکل دا زه اکسپټ کوم دا تغیرات چې را اوسې دي او غن روس تل تر از سره کړه سیو اس سیو کا خبر خلاص سیو یا سیو اس فرق نه کوي نو دا موږ سره چی شي کمپیر او کمباین بل خبردار زیاتره کسان سوال کوي چې استاد موږ سره ډیر مختلف فایلونه دي ورډ فایل نه دي زه غواړم دا ټول یو ځای کم دا خو دوه فایلو کشل فایل اوسې ډیرش فایل اوسې سره کوم دا یو ځای کول شم ګورې زرا غم دلته امید کچی افغانستان د مثال په تروم لیکي چې لیست اف ایشین کانتریز دا ملک د یو تعداد آسیایی ملکونو یا ممالکو لیست دا ملک او دا می سنټر تر اوسه
دغه نه لاندې مې ولیکه چې اول مې ولیکه افغانستان، او دې ته مې څه چل وکړو هیډنګ مې ورکړه، او بیا راغلم دونه معلومات مې ولیکل، دا مې سیف کړو. د چا په نامه باندې دلته راغلم؟ د افغانستان په نامه باندې، دا مې سیف کړو ډیسکټاپ کې. دې نه مې دا عنوان لرې کړو، او دا ځل مې د دې په ځای باندې ولیکه پاکستان. صحیح شوه، پاکستان مې ولیکه. دلته مې لږ ذره سپیس هم ورکړه ورته، او دا مې سیف کړه. د چا په نامه باندې؟ د پاکستان په نامه باندې مې سیف کړو، دا هم سیف شو. په همدې شکل دا ځل مې دا پاکستان لرې کړو، که ته مې نوم ورکړو ایران، دا مې هم سیف کړه. اف 12 مې کلک کړه، چې مې ولیکه ایران مې ولیکه، دا هم څه شو؟ سیف شو. اوس درې فایله دي، غواړي ټول سره یو ځای کې، شل فایله دي، څه دي یو ځای کې. دې دوپاره څه چل کوو؟ موږ راځو دا مخکې موږ لوستو، انزرټ راځو. انزرټ ته چې کله راغلې، دلته ګورو موږ سره یو کمانډ په نوم د فرام فایل، ټیکس فرام فایل، په دې باندې کلک وکړه. ستا فایل چیرته دی؟ ورته یم اول افغانستان دی، په دې کلک کړه. راغی بل چیرته دی؟ که ډېر اوسې ډېر انتخاب ول شي، ورته یم دام دی، دام دی، دام دی. دا درې وړه دې فایل کې سکه اضافه کړه. اوکې کلک کړه. اوس وګوره، اول افغانستان، لیست آف ایشین کنټریز، افغانستان، بیا ایران، بیا چی شو؟ پاکستان. څو دانې ورډ فایل نه څه کړو؟ یو ځای کړو. نو په دې شکل باندې تاسو کولی شئ څو دانې د ورډ ډاکومنټ تاسو په یو ډاکومنټ کې ځای په ځای کوي. دا زموږ د نن ورځې درس.